یعنی کې ممیز نه هغه یعنی کشمش یا ممیز نه هغه خويندې ورونه سي وینې یعنی کې کمې وینې ورځ په ورځ کمیږي عموما داسې خويندې چې حاملهداري ماشوم په خېټه نو وینې کمیږي او هغه ورونه یا ماشومان تاسو سي وده نه کوي ګروت نه کوي همداسې تقریبا 2-3 کلو ماشوم غوښه نه اخلي ورځ په ورځ سره دا بیرته وړکی کېږي هغه نه یعنې کې د ممیزو نو څنګه تاسو علاج کوی شئ او ممیز باید تاسو سره کوم دی د کشمش وایي دا وګورئ سره کشمش دی ښه نو دا سره کشمش چې دي دې جوړولو طریقه ته ښیم چې دا سره کم تاسو تیارولی شئ او د خپل د وینې سره کم اضافوالو لپاره دا خوړلی شئ دې نه علاوه جګر میکروب ته یا هغه کسان چې مثال مثانه په جګر کې ګرمي وي او یا په ګردو کې وړکۍ شګې نو انشاءالله د کشمشو نه تاسو خپل یعنې کې علاج کولی شئ اول به تاسو کشمش واخلئ چې څومره تاسو ته ضرورت وي نیمه کیلو اخلي کیلو اخلي ما تاسو د خالي د پریکټیکل لپاره کم راخستی کتلی شئ نو دومره کشمش به واخلئ مثلا تاسو کشمش واخیستل 1 کیلو کشمش به واخلئ دا وګورئ ممیز دی ښه خشک انګور سي ورته وایي ډېر ملګري بیا نه پوهېږي دا به 1 کیلو واخلئ دوړې نه به یې پاک کړئ ډکو نه به یې پاک کړئ صحیح شو بیا به یوه هندواڼه راواخلئ که هغه سره مثال توره هندواڼه وي دا لاندې خوا نه که شنه وي که زیړه وي مقصد مې یوې هندواڼې سره ده بس یو په منځ کې به داسې کټ کړي دا کتلی شئ منځ کې ګول کټ شوی دی یوه هندواڼه به په منځ کې داسې کټ کړي ګول داسې کټ شوله یو سیډ به یې کېدی بله خوا به یې راواخلئ دا منځ چې کومه هندواڼه دا به ترې وخورئ یا به یې ته ایسته کړئ ترې صحیح ده منځ خول به یې خالي شي دا کتلی شئ دا منځ یې خالي ده یو سیډ به یې مغسې ډک وي او یوه خوا ته به یې دا خالي کړئ چې خالي شو بیا به تاسو دا کشمش راواخلئ دا تاسو کوم کشمش راخیستي صحیح دا تاسو زه پوه کومه که د الله رضا دا هغه خویندې ورونه چې کمخوني وینه یې کمه وي وینه زیاتېږي نه د هغه لپاره داسې ټوټکره چې دعا به راته کوي یو وار یې جوړ کړئ دا اوس سیزن ده د هندواڼو او دا داسې فارمول ده چې دا جوګیان سنیاسیان یعنې کې فارمول دا څوک چاته نه ښي دومره به کشمش یعنې کې تاسو کوم کیلو کشمش راواخیستل هغه ستاسو د هندواڼه خالي کړې په دې کې به یې ور واړوئ صحیح ده تاسو 1 کیلو چې واچئ دا ډکېږي چې ډک شو مثال دا ور واچو بیا به دا کومه تاسو منځ کې هندواڼه کټ کړې ده ښه دا به داسې به بنده کوئ دا هم چې داسې بنده کړه بېرته په دې باندې به پړی واچوئ صحیح ده په دې باندې به کلاره په تار باندې به دا بېرته وتړئ دا هم چې وتړله بس داسې به تقریبا دا وګورئ داسې ښه زه درته اوس طریقه ښیم دې شکل کې به دا کراره کېدی یو اتاق کې په کراره باندې په کوټه کې کمره کې دننه داسې شاخوا دې خوا لاړ نه شي صحیح ده دې کې به دې 3 ورځې تېرې شي 3 ورځو کې دننه مثال دا هندواڼه آهسته آهسته مثال اخوا دې خوا سایډونه چې دي په خرابېدو راځي مشکل نشته را 3 ورځې چې پوره شولې یا په 3مه ورځ باندې دا بېرته دغسې د ایسته کوي ایسته هم کړه ترې او دا تاسو کوم کشمش دي دا به راواخلئ دا کشمش یو اخبار باندې به دا بیرته خالی کوي اخبار باندې دا خالی کړي دا کشمش نو دا به یو سوري دا واچوي دا بیرته خپله وچیږي چې بیرته وچ شول همدغه کشمش چې تاسو مثال کومه هندواڼه کې اچولي صحیح ده همدغه کشمش بیرته چې وچ شول نو دې نه به تاسو دا هغه کسان خویندې ماشومان چې وینه یې کمیږي او د وینې د پوروالي لپاره فولادي شربتونه خوري طرح دوایي نه استعمالوي هغه نه یو په زره دا کار کوي دا کشمش چې وچ شول بیرته نو دې نه به تاسو 10 ګرامه نه تر 50 ګرامه پورې دا کشمش خوړلی شي اسانه طریقه دا درته ښیم چې څومره مقدار کې تاسو خورئ لکه دا پیرني چې کومې کاچوغې دا زه تاسو ته نور هم اسانتیا کوم دا کاچوغې به 4 نه تر 3 کاچوغې داسې به راواخلئ دا مقدار په یو بل پلیټ کې واچوئ دا ډیلی خورئ 4 کاچوغې دغسې دا 40 ګرامه شاوخوا راځي داسې وخوړه د شپې خوانه یو ګیلاس شیدې ورپسې غړپ کوئ هغه ورونه یا خویندې چې ورځ په ورځ رنګ زیړېږي وینه یې کمه وي سترګو لاندې هلکي وي یا هغه ماشومان چې د فولادو کمی وي او ډاکټر ته ورځئ تش ادرار په جي کې ماشومان کې او وده نه کړي ورځ په ورځ غوښه نه اخلي نو دا یو داسې ټانک ده او بل هغه ورونه چې جګر په مثانه کې چې ګرمي د الله په فضل دې خوړلو سره جګر د مثانې ګرمي هم ختمېږي او هغه کسان چې تور زیړی لري د تور زیړي والا هم دا خوړلی شي تور زیړي ته هم دا ډېره ګټه لري په دې چې داسې کوم فاسد ماده په جسم کې هغه خراج کوي او د هندواڼې چې کوم اوبه دې مثال ممیزو جذب کړي وي بیا یې چاسې په ګردو کې معمولي شګي 1 ملي 2 ملي 3 یا 4 یا 5 ملي پورې شګي سي هغه هم دا وباسي که د الله رضا وه هندواڼې اثرات ټول په دې کې خو هندواڼه یخه ده
او دې کې چې کله شامل سي نو دا یوه دوا تیاره شوه. هغه دوا چې موږ او تاسو څومره دوایانې د وینې د اضافه والي لپاره یا جسم ته یا جګر د تقویت لپاره استعمالو، هغه نه یعنې کې یو په 10 زیات کار کوي کشمش. نو دا طریقه ما تاسو ته بیان کړه، خپله جوړه کوئ، دعا به راته کوئ. اسانه طریقه ده، نن سبا د دواړو سیزن ده انشاءالله چې هر یو چا جوړه کړه، یو وارې پوره 6 میاشتې یو کاله پورې استعمالولی شي. استعمال هم کړه، دعا به راته کوئ. ښه وخت ولرئ دوستان، لوی رحمت. السلام علیکم.